محمد صاحب دی سامر او نصرالدین دی او اشفاق خان دی او عمرزاده دی ستیو کوم چې کوم مشران دا غوسه ملاو شو غوولي دا زمون سبولم شاده دی خو هغه را روان دی هغه بلګ لیټ راځي نو زمون غږ مخکي قالو دلته بس ټیکو او څنګه چاله اکرام الله خیر دی جی دا ډیر مزګار چکر دی ډیر خسته خونه ورو موږ دې جی سه بل ډیر شو یاد کړ خو روټي پکې ځخوان وکړو ډیر زبردست خو نه ډیر مزه وکړه زبردست جی دغه چې توې ډیر ګره خونتي پورته کو کنه څنګه پایبو پایبو چل غټي مینل غټي ولو کانې شو سر ویلاک پوری دستا سنه یوزل بیا غوارم اجازت دا اللہ پامان